بسم الله الرحمن الرحیم قدر مند کتون کو رفقت الله یما او دا اپر دیر نا رایلو دی خو اوس تل تا پټور باندې راغلی دی یونیورسيټي ملګری دی را سره دا تل بازار دی دا بازار په تاسو ته دی خو ښکاری چې دا د تل بازار دی تقریبا 45 کیلومتر د دیر نه لري دی منګه 2 غنټې مزل وک دا دیر نه 45 کیلومتر مو والي دا غي وجدا و چې لارې لګا خراب و منګه هغه لار چې کوم دی په مزه مزه هغه په خپل ګاډي کې وخلې هم دې ته ورسېدو دا لار چې تللې ده دا یوه نو دا تللې ده کومراټ ته ډایرک اوس تقریبا 4 غنټې مزل نور به منګه کوو هغې نه پس به منګه خپل منزل مقصود ته رسوه. ګرانو کتونکو دا تاسو چې زما شاته دا بلډینګ وینئ نو دا جومات دی او دا جومات دا لرګو نه جوړ دی چونکې په دې علاقه باندې لرګي ډېر زیات دي صرف داسې تاویږم تاسو ته په دې غرونو نه اندازه وشي یاره څومره لکه دلته کې ونې بوټي دي نو دلته کې لرګي زیات دي نو دا جومات چې کوم دی دا بالکل دا لرګو نه جوړ شوی دی او دې کې پیلر دی که دروازه ده او که لاندې فرش دی که بله چت دی نو هغه ټول چې کوم دی هغه د لرګي نه جوړ شوی دي. دن نه به ځو دا ویل کېږي چې یاره دا تقریبا د 100 کالو نه زیات تاریخي جومات دی او په دې باندې 2 لک روپۍ خرچه راغلې ده بره د بورډ کې وښکاري تاسو ته هسې لږ لږ پکې ښکاري چې دې کې لیکلي چې په دې باندې 22 لک روپۍ خرچه راغلې ده. بهرحال موږ ځو دا تاسو وګورئ د دې دا پیلرې چې کوم دي دا بالکل پر ځمکه د پاسه دا ولي شوي دي دلته کې دا تاسو وګورئ دا د ځمکې د پاسه پیلرې دي دا داسې تللي دي غټې غټې پیلرې او هغه بیا په دې چت باندې هغه پیلرې راغلي دي. دغې نه علاوه دا وګورئ دا دلته کې چې څومره د دې دا غټې پیلرې دي دا تقریبا د پیلر ته که موږ وګورو دا 3-3 فوټه یو پیلر دی دا ټول د لرګي دی. دا وګورئ دا د تل تاریخي جومات دی او بره وګورئ نو برم پیلرې چې کوم دا بلاکونه پکې تللي دي دا هم د لرګي دي وسری چت چې کوم دی هغه هم د لرګي دی او دا دوه چته دی دا چت دلته خلک راځي مونځ کوي تاریخي جومات دی صرف دونه مقصد هم دی چې تاسو که دا کومراټ ته ځې نو تل بازار به تاسو له پلار کې درځي او پایه کې بیا دا یو تاریخي جومات دی دا ټول دا لرګي نه جوړ شوی دا وګورئ دا دیوالونه دي دا هم لرګي دی مکمل لرګي دی لیکن یو کار داسې نشته چې یاره هغه د کانکریټو نه شوی وي. دن نه تاسو وګوره دن نه ورځو دا دن نه بالکل دا پیلرې وګورئ ګرانو کتونکو دا پیلر چې کوم دی دا هم د لرګي دی دا ټول مکمل دی کې او موسم پکې یخ دی ډېر زیات لکه موږ باندې دا جولای میاشت ده او په دې کې دلته موږ باندې خوله نه ده راغلې د ما واسکټ هم چوړي دي خو موسم یخ دی خپېم یخې شوي دي دا ممبر دی پکې د کوم ځای کې چې امام ولاړ وي هلته کې جمع ورکوي نو دا د دې ځای تاریخي جومات او سره همغه زوړ سیسټم والا د بجلی بټنې چې کوم دی هغه هم دلته کې دا لګېدلي دي دې کې داسې نوی کار رینوویشن پکې نشته یا د نوي د دور تقاضو مطابق چې کوم دی داسې خاص ټیک کار نه شوی څنګه پخوانی کار چې دی هغه دې کې شوی دی تاسو وګورئ زما دې شاته وګورئ دا غټې غټې پیلرې چې کوم دی دا دې له ورک شوي دي. دغې نه علاوه د دې دا دیوالونه وګورئ زه به داسې لګته وشم دا چې کوم دی دا دام لرګي دی دا لرګي دی دا ښکاري دی دکې دا ټول دا زمونږ دا خیبر پښتونخوا ازل اپر دیر چې کوم دی دا د هغې د تل علاقې د تل سیمې یو تاریخي جومات دی دلته راځي خلک خلک مونځ کوي دا د خلک ولاړ دي د ملګري په ټول مونځ کوي عبادت پای کوي یو عیسه چې کوم دی جومات امام چې کوم دن عیسه وته اوس ته موږ وخوله خو بیا که فرض کړو خلک وایي چې یاره موږ بار جمع کوو نو د هغې دپاره دا بل ممبر دلته کې دلته کې امام صاحب چې کوم دی جمع ورکوي دا تاریخي ځای نه دي. دغې نه علاوه تاسو وګورئ چې یاره دا لاټین چې کوم دی لاټین هم دلته کې وګورئ نو ښکاري به د ویډیو کې دا لاټین چې کوم دی دا م دا لرګي نه جوړ دی تر دې پورې چې شیشه تاسو ته کوم ښکاري دام لرګي دی ټول لرګي دی مکمل لرګي پکې استعمال شوی دی نو دا سیس چې کوم دی او دا ویل کېږي چې دا د 100 کالو جومات دی خو دا کم لرګي نه جوړ شوی دا نختر دی او نختر په اوبو کې هم که 100 کاله پروت وي نو هېڅ پروا په دې باندې نه راځي.
ګرانو کتونکو دا جمعاتو کم چې دا ضلع اپر دین د تل سیمې یو تاریخي جمعات دی دا تاسو ته موږ وښوه. ان شاء الله موږ سره اوسئ، تاسو سره به نور معلومات هم شیر کوو.